په بلوچستان کې داسې سیاسي سړی نشته چې هغه د ورور یا دی یا په فیملی کې بل نږدې کس ټیکهدار نه وي. نو چونکې سکیم هلته دی منظوره کړي، سکیم راشي نو بیا ټیکم د ده په لاس کې، نو دی خپل کور کې خپل ورور یا چاته هغه ټیکه ورکوي. نو دا ټول چې دي نو نتیجتاً ټول په ټیکو اخته دي. د هغه نقصان دا دی نظریاتي سیاست نشته. پخوا فرق و، په تیر 15-20 کاله کې تقریبا که قوم پرسته دي که مذهبي ګوندونه دي او که دا پاکستان پرسته سیاست چې کوي، دا ټول تقریبا یو دي، 19-20 فرق. نو فلاح صاحب ستاسو څه خیال دی؟ دا اوس کوم الیکشن دی که نه، او هر امیدوار چې خپلې حلقې ته ځي که نه، هغه په یو بنیاد ور غواړي، او هغه دی ما تاسو ته پلانې پروژکټ کړی دی، پلانې لار مې کړی، پلانې کوڅه مې کړی، پلانې هسپتال مې کړی، پلان سکول کم دی. نو دا خو زموږ سیاست چې څومره هم محور دی، هغه په دې ډیولپمنټل فنډز باندې دی، کوم چې ایم پی ایز ایم این ایس ته ملاوي، او په هغې باندې هغه ووټ غواړي. تاسو د دې فنډز د ورکولو خلاف یې دی، ایم این ایم پی ایس دوه بیا په سیاست پسه کوي؟ دا ډېر ښه سوال دی. اول خو ګوره، دا روډ نالی چې دی دا د ایم پی یو د ایم این اے کار نه دی. د ایم پی یو د ایم این اے کار چې دی پالیسي جوړول، د ایم پی یو د ایم این اے کار چې دی قانون سازی کول، د ایم پی یو د ایم این اے کار چې دی و قوم ته و حکومت ته لارو لیک ورشول چې موږ د تعلیم په حق له څه کوو، موږ د صحت نظام څنګه سمو، موږ به د روزګار دپاره ځوانانو ته موقع څنګه جوړو، نور دا او هغه به ترجیحات هم ورښایي، پرایورټیز به ورښایي چې موږ ډېرې پیسې په تعلیم کې خرڅې کوو، پر روډو یې خرڅې کوو، پر ځوانانو یې خرڅې کوو. دا د دوی منډیټ دی. نور د نالی ټیکه وچاته ورکوو، د سولرو ټیکه وچاته ورکوو، ټینکیانې وچاته ورکوو، دا د دوی کار نه دی. دا خو یو ټیکنیکل ټیم به وي، نیډ اسسمنټ به کیږي، زمینی حقایق چې په کوم علاقه کې کوم ضرورت یې، د هغه به یو اسسمنټ کیږي، د هغه مطابق به پروجکټونه جوړیږي. نو دا اول خدا خبر. دویم یو دا شی زه وایم چې زه صرف په دې کې سیاستدانان نه ګرموم. دا یو غټه وجه چې ده، د دې زموږ سوشل سټرکچرز هم دي. چونکه قبایلي نظام دی، خاص طور پر بلوچستان په فاټا او د جو د خیبر پښتونخوا چې کوم جنوبي سیمې دي، نو داغه تاوان چې شدی، خلق هم د خلکو شعوري لیول چې دی هغه هم تر اوسه در هغه ځایه نه دی رسېدلی. سیاستدان چې دی هغه د خلکو د شعوري لیول مطابق راځي، هغه د اسمانه نه راځي. نو هغه څنګه زه درته وایم، زما په تجربه کې تر ټولو غټه مسله دا ده چې خلک چې دی، اولس چې دی، دا اجتماعي کارونه نه غواړي. یا کې غواړي یو چند یو دوه اوازونه ستا، خو هغه انفرادي اواز دی. په اجتماعي طور خلک دا ډیمانډ د منتخب خلکو نه کوي چې موږ اجتماعي کار غواړو. دوی شخصي کارونه، ټینکۍ، پایپ، سولر، ترانسفر پوسټینګ، فور سکیل نوکری، دوی پر اجتماعي کارو دا شخصي کارونه پریفر کوي. نو داغه او سیاستدان ظاهره خبره ده چې دوی څه غواړي هغه به هغه ورکوي. نو یو تر ټولو غټه مسله په دا قبایلي نظام کې اول دا ده چې دا خلک چې دي دا شخصي کارونه غواړي، اجتماعي کار نه غواړي، او پر اجتماعي کار نه کولو سوال نه کوي، نیوکه نه کوي. ته زه تاته یو مثال درکوم. بلوچستان کې دا اوس پاکستان کې ډېر تباکون سیلابونه رالو، بلوچستان کې 15-20 ډیم مات شو. نو په سوشل میډیا ډېر پریشر رالی په ټیکهدارانو چې دا کرپشن مې کړی دی. نو یو د ټیکهدار اسوسیشن منتخب جنرل سیکرټری، یعنی عام سړی نه ذمهواره کس، په ټی وی رالی دا بیان یې ورکړي چې زما سره د ډیم په ټیکه کې په 100 روپۍ کې 15 روپۍ ایم پی اے اخلي، 10 روپۍ چې دي دا افسران اخلي، دا د پی این ڈی افسر دی، دا د فاینانس افسر دی، 15 روپۍ چې دي دا لوکل نوټیبلس چې دي، خانان، ملکان، سرداران، هغه را ساخي. مختصره ده، په 100 روپۍ کې ماته 40 یا 50 روپۍ پاتېږي چې په هغه زه کار وکم. نو اوس د 100 روپۍ کار چې زه په زه خپله ګټم کوم چې زه په 40 روپۍ وکم، نو هغه به څنګه ډیم جوړ شي؟ نو هغه ویل چې کور یې اوس هم ده دا نورو ډیمو ودان چې هغه نه دي نړېدلي، چې ته په دا حالاتو کې ډیم جوړ کړې. نو اوس دا ډېر حیران کن انکشافات دي. دا چې اوس لږ هم ویش کوم وای، هغه د اولس زما دغه دا دی چې لږ ویش کوم وای، پر دې به درنې کېدلی، پر دې به جوډیشل کمیشنز جوړېدلی چې دا تی دا ډیمونه تی دا رنګه جوړ کړي دي. ای زوړ خو لکه را روان وخت کې به هم دا رنګه جوړه وي، دا خو به تیز مړ بیړه پر اغر ککی. یو درنه نه ده سوی، یو نیوکه چا نه ده کړې.
سیاسی خلق ولی پدان نه ده کړي چې دا کم کم پرست دی که مذهبی دی که پاکستان پرست دی که ایز به اقتدار دی که ایز به اختلاف دی دا ټول ګوندونه په دې کې ملاو دی په دې ټیکدارانه سیستم په دا سیستم په دا ایم پی ای فاند نو سوال څوک به وکړي نو چې چیرې کوم دومره بدی چې دی دا سوال پر اچھا په دا ایم پی ای زو په افسر کوم چا خوانه کبا ده چې یار زه تا ته هر جانا نوټیس درستوم تا په چا الزام لګاوي چې دا 15% کمیشنز ما سره غواړي تا خوزما بیزتی را کرده ده. دا سیم چا خوانه که بده. یعنی طول بده خبر دی چه دا کیج. دا رنگا تیچر سکول تا نجه. ڈاکٹر ڈیوٹی نور کئی. افسر کرپشن کئی. هر چوک چه دا کئی. نو پر سرکار و پر افسر خوم طول تنکیت کهو. دا اولت سزی مواری ده. دا دی طول خلگو تعفوز او دفاع مج دا اولس کئی. دا سی دا. دا چه دا دفاع و اولس کئی. نو چونکه خلق چې دی د سرکار غلا د سکول غلا دا غلا نه بولي دا بد کار نه غني نو په دا باندې دا کارونه چې دی دا کیږي دا چې هر څو سرکاري سخت نظام پر راولې چې اولس دومره بدی دومره بے شعوري چې د سوال نه کوي د اجتماعي کار نه غواړي د پیوشي خوانه بدی الته به نتیجه دا غي لکه په بلوچستان کې چې دا یا د خیبر پښتونخوا په ځینو ازلاو کې